اوس هم د پروګرام په دې برخه کې حاجي صاحب عمر عرب ته بلنه ورکوو، د ملي یووالي ټولنې رئیس، چې د دریس مخ ته راشي او خپله وینا واوري. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. د مرکزنا راغلی میلمانو، هر یو بلوچ صاحب، زمر صاحب، حاجی صاحب حامان، د عربانو مشرانو، د ختیځو د ځوانانو ملي یووالي ټولنې مرستیال معاون صاحب عبدالرحمن، د غونډو ټولو برخوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اینمیو ارګانای امنیتی ماست که ماستیم، امنیتی ملی، اردوی ملی و پلیسی ملی تاج سر ماست، ټوټه جگر ماست. ما همیشه تا یک لحظه خونی خود از این حکومت خود و از ارګانای امنیتی خود دفاع میکنیم. صلح طالبای عزیز، برادران، بس است که 40 سال همسایه‌های ما، ملکای خارج، تمامش از افغانستان با یک رای نه یا با یک رای امتیازگیری خود کرد، یک طرف فر استعمال کرد، یک طرف تور استعمال کرد و خود آمد دفاعی که داشت و هدف خود پیش برد. امروز باید با کسی شما یک قدر وقت نت دیگه که با از افغانستان امتیازگیری کنم اویجا مکمل مداخله کنم. ما شما رئیس صاحب جمهور داکتر صاحب اشرف غنی واره یک سیاست مدار داره. انشالله که قوات، عزت، هر چیز از سیزی است و هر کسی که صلح هم میکنه، هر کسی که خواهد صلح هست، ما جمع شر داریم، ما شیر داریم، بیا یکتیش بشنه، گپ بزنه. معاملی افغانستان یگانه حکمت افغانستان فیصله کده میتانه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اوس هم در پروگرام په دې برخه کې سیاسی فعال امان الله امیدوار صاحب ته بلنه ورکوو چې راشي خپله وینا واوري. بسم الله الرحمن الرحیم. حاضرین محترم در تالار، دوستای نهایت محترم، همگی تان خوش آمدید میگم. مونگا در رئیس جمهور نمایت که او دیده سول لخاطر نه زان قربانه او، زان قربانه او، حکومت دی اردو او ملی امنیت او ملی پولیس در اغا امایت اعلانه او، انشاءالله اعلانه او، بیام اعلانه او، بیام اعلانه او. من نصب، سلام عزیز. ډیر زیاته مننه کوم محترم امان الله امیدوار صاحب نه. اوس هم په دې برخه کې حاجی صاحب خواجه محمد د ننګرهار د تجارانو د اتحادیې مرستیال ته بلنه ورکوو چې راشي خپله وینا واوري. دوستانو، ویناوال کم پاتې دي او هیله ده ویناوالو کوو چې لنډې لنډې خبرې وکړي چې دوستان راسره تنګ نه شي. نحمده و نصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. د مرکز نراغلي ډیر قدرمن میلمانه، درنو او قدرمنو علماي کرامو، مخاورو قدرمنو مشرانو سپینګیرو، ډیرو قدرمنو با عزت او ملي سوداګرو، او په مجموع کې په تالار کې ټول قدرمنو حاضرینو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قدرمنو حضارو، اگرچه د موضوع د اجندا په ارتباط قدرمنو مشرانو واقعا ښې خبرې وکړې، هر ښې خبرې وکړې، موږ ته بېخي ځای پرې نه خود، خو غواړم د وخت نه په استفادې سره تاسو ته دوه درې خبرې په ورز ورسوم. رښتیا هم څو وختونه کېږي، تقریبا دوه میاشتې یا درې میاشتې زیات و کم، چې د صلح خبرې اورو، د میډیا د لارې نه، د رسنیو د لارې نه اورو. واقعیت دی، دا یو حقیقت ده چې افغانستان نور صلح ته ضرورت لري.
افغانستان نور د جنگ نستړی ده مونږ نور تحمل نشو کولی مونږ نور برداشت نه لرو ځکه په لکونو یتیمان ورکړ پاتې دي په لکونو شهیدان ورکړ په لکونو ښځې کونډې شوې نور مونږ دا تحمل نه لرو مونږ غواړو چې په افغانستان کې با عزته صلح دایمي صلح پیدا الله تعالی مونږ ته په نصیب ډیرو قدرمنو معززو مشرانو دا زما ارمان نه دی دا د افغانستان د ټولو وګړو یوازینی ارمان دی مونږ هیڅ شی نه غواړو صلح غواړو او بیا هم په آخر کې یو دوه شعاره ورکوم خدای دې شما سره بدرګه کوي ژوندی دې وي د افغانستان وسلوال پوځ ملي وسلوال ژوندی دې وي د افغانستان باعزته خلک مونږ په افغانستان کې پایداره او باعزته صلح غواړو مونگا د رقیبانو خبر نه منو ژوندی دی افغانستان ژوندی دی اشرف غنی مفتکر دی دنیا السلام علیکم و رحمت الله و برکات همیشه پاچای اشرف غنی من نه ډیر زیات من نه کول محترم حاجی صاحب خواجه محمد له خپل ویناو څخه اوس هم د پروګرام په دې برخه کې مبارز ملګری او د ملي یووالي ټولنې مرستیال عبدالرحمن ماوین را بلو چې خپله وینا واورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د تالار درنو ځوانانو مشرانو دینی عالمانو د نړیوال ځوانانو ټولنې مشر قرار عزیزی صاحب د ملي یووالي ټولنې قدرمن رئیس حاجی صاحب محمد عمر عرب د کابل نه راغلی درانه ناست میلمانه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه ولسی ولسمشر لرم زه فوج او ځواک لرم زه مجبوریت نه لرم چې مخالفینو سره جرګه وکم زه مخالفینو سره سوله غواړم سوله کې بیا تلل نیوي سوله کې بیا یو سړی نشي مجبورولې چې چاته وایي چې زه به تا دپاره موقت اداره جوړوم او ولسمشر دی ولسمشری پرېږدي ولسمشر چا مقرر کړی نه دی که ولسمشر چا ټاکلی دی نو ولسونو په رای باندې راغلی دی هیڅوک حق نه لري چې د نظام د تغریب دپاره کار وکړي د مون ته سوله کوي بیا وایي چې اقتدار موقت ادارې ته ورکړه ولې د افغانستان کنډرونو باندې چې بدل کړی د اشرف غنی بدل کړی دی په دې ښارونو باندې چې میزایل راتلل افغانستان په دې څلوېښت کالو کې دومره بدبختۍ طرف ته وړلو دا ملامت اشرف غنی و داسې صلحه موږ هیڅکله نه منو او نور ته مجبوریت لرو چې زمونږ ځواکونه د میز نه وړل شي زمونږ تشکیلات د امنیتي ځواکونو ختم شي او زمونږ د ولسمشر په سرنوشت باندې دی څوک ګوتې وړاندې کړي او یا دې دا دیوال سره ولګوي دا ولسونه به ورسره ولاړ وي څنګه چې زمونږ ځوانانو او ولسونو په یو ځوان اشرف غنی ته رای ورکړله چې نه هغې ځواک لرلو نه هغې زور لرلو نه هغې زر لرلو یوازې مونږ هغې فکر او د هغې علم ته مونږ رای ورکړې وه اوس هم دا ځوانان ولاړ دي د هغې په رای باندې مونږ اوسه پورې پښیمانه شوي نه وو که انشاءالله آینده مودرېږي زمونږ ټولنه او زمونږ ځوانان به د هغې د دوباره د انتخاب دپاره مشورې کوو او که مونږ متبادل پیدا نه کړو همدا اشرف غنی به بیا به مونږ ورته رای ورکوو چې یو سړی کې عالمان ناست دي دلته چې شرعي نواقص ونه لري عقلي او فکري نواقص ونه لري شرعان هغه سړی باید لرې نه شي د خپل د تخت او د منصب نه مننه کوو د دغه ټیم د دغه مرګورو نه د دې قومي مشرانو نه د حاجي صاحب عمر نه د قرار عزیزي نه چې داسې غونډه وکړله داسې غونډې به انشاءالله آینده به هم روانې ولسونه دې بیدار اوسي ځوانان دې بیدار اوسي چې داسې فساد مخه به نیسو چې افغانستان ملي یووالي ته نقصان رسوي زموږ نظام ته نقصان رسوي
تل موږ د نظام ملاتړ کړی دی، تل نظام سره ولاړو، تل امنیتي ځواکونو سره ولاړو. که زموږ امنیتي ځواکونه چیرته شکست خوري، که نوم ګټي، که سنګر ګټي، که سنګر بیلي، موږ به ورسره یو، ورسره به یو که نه یو؟ لاسونه اوچت ګټول، ورسره به یو که نه یو ورسره؟ آخر زمان الحمدلله.